Chata. Haji da waine bypass ke chikan da da na ve kar shwe da da dange wa da wala di road ta او ٹریفک خوب سٹارٹ تے تے دا وینے گاڑی پلاڑو تے میں اون نرا جیل تے گاڑی کبس او دا وینے دا ہو چکن دے دا ڈنگا پک چکن دے دا پک نیو کار شویر دا سوینا غسر پوری ڈنگا والے شویر بائی پاس چکن دے کار لکس لو شویر دا سو وجہ دا روجہ دا کسا وجہ دا یرا روجہ دا دا پاکستان دا کار لے حکومت گرمی بالکل زمون حکومت دا درخواست دا دغه چچا سره دا پروجیکټ بکار جرا کار زر ته زر ختم کی او عوامو ته یو سہولت ورکړي ویل چې کوم فیلینګ کوي کوم خاور چې لګي هغه دې ځګینه ولا راوړي تاسو وای نه زګیره دا غره وته چې کوم دی نو غر خو نه دی خو یو خټ شان دی هغې نه والله خاوره وړي هلته فیلینګ پې کوي سره بای پاس ته راغلی یو سلیکشن کار شوی هغه هم ستاسو سره شیر کړو دغه ویډیو نو ان شاء الله چې نور کار کیږي هغه هم ستاسو سره شیر کړو او ډېر موده پاتې راغلی خو دغه کار پکې شوی نور پکې څه نه دي شوي نو نور چې څه کار کیږي بس بیا شیر کړو ان شاء الله دا ونه نوې ویډیو ته د بل ویډیو پوری مالا او رحمان اجازه راکړه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.